لپنده ډک شعرونه د دنیا چارې فانی دی مرد هغه دی د دنیا چارې فانی دی مرد هغه دی چې نظر کا په حرام او په حلال توک هر چې کر کا د اوربشو غنم غواړي هر چې کر کا د اوربشو غنم غواړي له خاطر دی بیرون کا دغه خیال توک پیغام در رب قرآن دے او قرآن رنا رنا